بسم الله الرحمن الرحیم. تعاونوا علی البر والتقوا. قرآن حکم دی چې تاسو ښه کار وکړئ، نیکۍ وکړئ او بل سره تعاون وکړئ. انسان نورو میاشتو کې کله ښه کار کوي هغه اجر یو څه قسم ته وي، اما ماه مبارک رمضان کې کله صدقه ورکوي هغه اجر ډبل وي. صدقه کله انسان لاس کې وي نه یو څه حیثیت لري، کله لاس نه وځي هغه بل څه حیثیت وي. دغه جملې ادا کوي چې کله انسان خدای لارې کې صدقه ورکړي. زه هېڅ حیثیت نه لرلو مال و دولت یې، کله خدای لارې کې زه ویر کړلی شولم ما حیثیت پیدا شو. مالک ته دی چې زه کله تا لاس کې وم نه تا یې ما حفاظت کولو، کله د خدای لارې کې ویر کوم نه اوس زه یې تا حفاظت کوم. زه اول تا مثلا تا لاس کې وم تا دښمن وم، چې کله خدای لارې کې د ویر کوم اوس زه تا دوست جوړ شولم. نه صدقه بهترین عمل دی چې دغې میاشتې کې انسان کولی شي. اندېشان سره دوه وړکي وي بل ته جوړېدل، نه یو دولتمند زوی وي غریب زوی و. نو چا ونه پوښتنه وکړه چې تاسو ولې ژاړئ؟ یو ورته وایي چې دې څه بین لا چې نه دي خوړلي. د دولتمند زوی لاس کې نغان و، ورته یې داسې که چیرې ته ورته ژاړې خو د نغان ویر که. نغان واجبه غوندې جمله ورته کوي چې اوسه جوړېدی شم خو نغان نه شم ویر کولی، نه مدد نه شم سره کولی. نو جواد عمولی و جمله ده چې یوه تن دسترخوان خیمې نه بهر لګولی و، هر چی ونه یخي و. جواد عمولی ورسي هغه ورته وایي چې د دسترخوان اینه خیمې کې واچوه. ورته وایي چې ویلې دې لارې باندې ډېر کم کسان ارسي. جواد عمولی ورته وایي چې ونې ته لږې سترګې وغړوه، پاس مرغۍ ونې ناست دي د هغه د تا ته سترګې غړوي. دا ښه خبره نه ده چې تا دسترخوان باندې هیڅ کمای نه وي، مختلف قسم ته خوراکونه و غذا ونې ایښې وي و پرندې تا ته سترګې غړوي. بس دغو ټولو خبرو خلاصه اندا ده چې دغې میاشتې کې خپل دسترخوان که چیرې مو ډکوی شو پکار دی غریب دسترخوان څخه امام حسن مجتبی په نامې بازار کې لګیږي. دسترخوان امام حسن والا جوانان هر قسم ته هغه چی کوي، زحمت کوي، خپل ځان تکلیف کې چوي، غریبانو دپاره دسترخوان ښکلي کوي. نو ټولو محیر حضراتو نه ایمو دا اپیل دی چې دوی سره برپور تعاون وشي. خپل دسترخوان کې چې څه خلته تاسو خوراک لګوئ، خپل دسترخوان څه خلته تاسو ښکلی کوئ، مزین کوئ خوراک نه. اندېشان سره غریب دسترخوانه تاسو مزین کوئ، غریبو خلکو دپاره تاسو دسترخوان تیار کوئ. دې کې دا خبره نشته ده چې دغه دسترخوان کې به شیعه کینی، دغه دسترخوان کې به یو بل څوک، حتی دغه پورې دغه دسترخوان کې یو عیسیه کېنستی شي، دغه دسترخوان کې یو اهل سنت ولی کېنستی شي. دغه دسترخوان کې چې څوک انسان ونې صدق ارسي، دا دسترخوان مذهب سره خاص نه دی. دا دسترخوان امام حسن دا د انسانیت دپاره دی. پکار دی دغه دسترخوان کې چې کله مو انسانیت دپاره دا دسترخوان غوړولی دی، تمام عالم انسانیت نه، چاهے هغه استرالیا کی دي، چاهے هغه ابوظبی کی دي، چاهے سعودی عرب کی دي، چاهے خود پراچنار کی دي، ډاکټران دي، منیجرز دي، سو کوم طبقې سره تعلق لري هغوی ټولو نه دغه خاص دی چې هغه دغه دسترخوان امام حسن والا سره مدد وکړي او دا دسترخوان مزین کړي. اوس تاسو سترګې غړوی شوئ چونکې 15 رمضان باندې امام حسن مجتبی ولادت دی. نو 14 رمضان شپې باندې کوم افطري پروګرام کیږي، ایوه کوم محیر حضراتو نه ایوه ورور چې هغه اوښ ورته هدیه کړی دی. او زه به دا وایم چې دې نه مخکې دسترخوان هېچا دسترخوان کې به اوښ نه وي نهر شوی، اما دا اول وار دی چې دسترخوان امام حسن والا جوانان اوښ نهر کوي. او د اوښ والا غوښه ډېره خوږه ده. نو پکار د دې سره نوره شیونه میلاو شي چې دې نه زیاته خوږه شي. صرف اوښ والا غوښه نه وي، پکار دی نوره شیونه ورسره میلاو شي چې نوره خوږه شي. ټولو نه یو ورته بیا فیل دی چې زړه خلاصه دسترخوان امام حسن والا سره تعاون وکړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.